بسم الله الرحمن الرحیم شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه دی او ډیر زیات ښکلی موسم دی د پسرلي په حق سره یو غزل ویم خاص کر مسافرو ته د ډالۍ چې غزل دی کلي ته راشه دغه څو ورځې دي کلي ته راشه دغه څو ورځې دي غوټۍ ګل کېږي د مزو ورځې دي ډېر ښه ډېر ښه شعر بیا ووایه ډېره مننه کلي ته راشه دغه څو ورځې دي غوټۍ ګل کېږي د مزو ورځې دي او هر وچ ډنډر زرغونې وي ګلونه هر وچ ډنډر زرغونې وي ګلونه ښه د مستۍ او د قصو ورځې دي او پولي شنې شوي غنټول هم لویږي پولي شنې شوي غنټول هم لویږي شړشم غوړېږي د نغمو ورځې دي ډېر ښه ډېر ښه یو ځل بیا ووایه ډېره مننه سمندر صاحب پولي شنې شوي غنټول هم لوبیږي شړشم غوړېږي د نغمو ورځې دي او هم دغه ورځې هم خپه خندوي هم دغه ورځې هم خپه خندوي بیا به ارمان کړئ.